او دا مسئله په دې هاوس کې موجود چې څومره ممبران دي دا یوازې نه چې دا پوزیشن مسئلې دي او د اقتدار والا نه دي بلکې دا زمنګ او ستاسې به تورې قام شریک مسئلې دي اولنۍ مسئله د قام ته د بدمنۍ راپېښه ده او بدمنۍ صرف په پښتونخوا کې بدمنۍ ده که څوک دا خبره کوي چې بدمنۍ د ټول ریاست یا ټول پاکستان مسئله ده نو دا دروغ وایي د تیر یو کال ریکارډ ډېره وباسي چې 99% واقعات په پښتونخوا کې شوي په نور پاکستان کې چرته واقعا نده شوي دا نه چې ګنې موږ په دغه باندې خوشحالېږو چې په بل وطن کې داسې واقعات وشي خو نه موږ ته هم دا احساس کېږي چې ولې په پښتونخوا کې مسلسل بدمنۍ ده او د بدمنۍ د وجې جناب سپیکر صاحب زمنګ د وطن معیشت هم خراب شو زمنګ د وطن سرمایه داره کارخانه داره او سرمایه کار د پښتونخوا وطن پریخود او لاړ سیب صوبو ته پنجاب ته منتقل شلو هلته یې خپله سرمایه کاري وکړله که دلته کم سرمایه دار پاتې دي هغه هم تنګول کېږي په مختلفو طریقو باندې د بتو کال درته میلاویږي تحفظ چې کوم دی ولس ته نشته دی تر ټولو نه غټه مسله د دې قام او د دې خاورې دا بدمنۍ ده د تیر شپږ څلوېښت کال نه عمومي طور او تیر شل کال نه خصوصي طور پښتونخوا او په خصوصي توګه باندې قبایلي اضلاع ان ایم ډیز پاکې د بدمنۍ دغه لهر مسلسل روان دی یو طرف ته بدمنۍ ووایلو بل طرف ته چې کله په 2013 کې 15 مینې ترمیم وشلو او د هغې دپاره سیاسي پارټو ډېر طویل جدوجهد کړی او ډېر لوی قربانۍ ورکړې وې نو د قبایلي اضلاع د ولسونو سره چې کومه دی څه کمیټمنټ وشلو څه وعدې شوې وې تېر یو کال نه خو د قبایلي اضلاع په تیاره کې ساتل شوې وې ایف سی آر پہ ہو تور نظام پہ ہو بیا چکل دغه ایف سی آر ختم شو سیو اللہ او آئین نلتا ایکسٹینڈ شلو نو دا پیسالا وشولا چه دا از لابا جکمہ دے دا ڈاؤن ڈسٹرک پشان رو چتاو ترقی پا مد کی بدل تا منگ کارو نا کو جناب سپیکر سے 1000 ارب روپے دا گا دا پارا پروگرام جوړ کړی شوی و 2013 نه والا 2014 دی شپږ کاله وشلو د هغې پارولې تحت په کار دا ده چې شپږ سوه اربه روپۍ په قبایلي اضلاع باندې لګېدلې وې قبایلي اضلاع چې ریاست یې بطور بپر زون ساتي توجه یې ورتره نشته دی نو دغه شان اوسه د مېرنۍ مور سلوک پښتونخوا حکومت هم کوي په کار دا ده چې پښتونخوا حکومت لاول خپله برخه چې کوم دی راغیستې وې هغه د قبایلي اضلاع ته ورکړې وې او د هغې نه وروسته دا د پښتونخوا حکومت د وفاق سره چې کومه دی زموږ دپاره جګړه کړې وې او چې زموږ په ان ایف سي واټ کې کومه 3% برخه کېږي چې هغه برخه یقیني کړې وې او په دې قبایلو باندې لګېدلې وې وطن مې د جنګ دپاره استعمالېږي اینه خو مې تویږي خو له ترقۍ خیال لاته بیا د چا نشته دی برخه مې بیا په دا کې نه رسېږي او چې کله امن پاتون کوم د ریاست نامن غواړم د ریاستي دارو نامن غواړم نو کله را باندې بیا یو نوم لګی او کله را باندې بیا بل نوم لګی او تاسو وکتل چې په بنو کې سره څه واقعات وشلو جناب سپیکر صاحب زما به د حکومتي ارکان هم دغه اپیلي چې دې قومي مسلو ته به چې کومه دی موږ او تاسې به تورې قام ودرېږو که موږ او تاسو ته بطور قام ونه درېږو 15 کروڑ پښتانه چې کومه دی دې اسمبلۍ ته ګور شي دا اسمبلۍ به موږ د دې مسایلو نه خلاصوي خو که چېرته موږ دغه قام د دې مسایلو نه خلاص نه کړو نو خدای شته دی چې هر سړی خو به په خپل ځای باندې سیاست وکړو خو کردار به هماغه کردار پاتې نه شي چې هغه د تاریخ برخه شي دا د بدامنۍ چې کوم
تسلسل را روان دی د دې پشا یو فلسفه دا هم ده چې زمونږ پښتونخوا وطن جنتی وطن چې د هر قسم مادنیاتو نه ډک دی هغه مادنیات چې کومه دی ډیر په بیرحمۍ سره لوټ کیږي مونږ وینو چې په رڼا ورځ باندې دغه مادنیات چې د اتلسمې ترمیم تحت حق چې کومه دی د هرې صوبې چې کوم پیداوار کیږي لاول د هغې د عوامو دی بدقسمتی دادا دا صوبه بجلی پیدا کئی گیس تیل پیدا کئی خو حق پہ جکم دے وہ سپورے پائن کی بے شک چشتہ دے خو عمل درآمد پہ در وہ سپورے وہ نشلو زمنگ بچی پدے جنتی وطن کی نہر دی تو وسائل نڈک وطن دے یو طرف تے پہ جنگ مسلط دے بل طرف تے پخپل وسائل بان اختیار نہ شج زمنگ پہ بچو بانی وہ لگی گی ټول مسافرۍ ته روان دي. زه به تر خپلې ضلعې ذکر وکړم جناب سپیکر صاحب، 80% ځوانان زمونږ دا د مل نه بهر او یا د ضلع نه بهر په پاکستان کې په مختلفو ښارونو کې مزدوریانې کوي. اوس دا سهولت د روزګار سهولت دا په هغه وطن کې ولې نه برابرېږي؟ دا بنیادی سوال دی چې مادنیات زما د خاورې را پیدا کیږي، وسایل زما په خاوره کې موجود دي، بجلی د دې پښتونخوا پیداوار دی، نو کارخانه والی په باجوړ کې نه لګیږي. بیا که دا بنیادی وجه یې چې دغلته بدامنی ده، کارخانه دار کارخانه نشي لګولی، نو بیا زما په دې ریاست باندې یو سوال دی چې د دې ریاست کوم پوجونه دي او کوم انټلیجنس ایجنسیانې دي هغه زمونږ او ستاسې تحفظ دپاره دي او دا د هغو ریسپانسبلټي ده چې د اقام ته تحفظ ورکړي. نو په پښتونخوا وطن کې بدامنی ده، زه به مثال ورکوم په دې پاکستان کې دننه په دې د زمانه څوک نه خفه کیږي او په پنجاب کې امن دی چې کوم پوځونه او کومو لښکرو په پنجاب کې امن قائم کړی دی دغه شان امن پښتونخوا ته ولې نه میلاویږي؟ دا د دې ریاست کمزوري ده که دا د دې اسټبلشمنټ کمزوري ده؟ بیا شل کاله وشلو موږ په د خاورې یو نامعلوم جنګ مسلط کړی شوی دی چې موږ ته هیڅ قسمه پیدا نشته دی، یا د اسلام آباد اشراف یا تا او یا اسټبلشمنټ ته پیدا ده، دې پښتنو ته هیڅ قسمه پیدا نشته. اینه صرف زمونږ تویږي ځکه نن دلته راغلی نو ما د امن په بیانیه باندې اوټ اخیستی دی. ما د باجوړ د ځوانانو سره، د علمای کرامو سره، د خویندو میندو سره، د ټول قام سره دا لوس کړی و چې زه به د اسمبلۍ په پلور باندې په بدامنۍ خبره کومه، او تور ته به تور وایم او سپین ته به سپین وایم، حق ته به حق وایم، باطل ته به باطل وایم. د دې وطن دا بدامنۍ چې کومه ده، دا به اوس وختي ختمه شوې کله چې دلته د ای پی ایس واقعاتو شروع او پاکې 2500 ماشومان په بیدردۍ سره شهیدان تللی شلو. د هغې نه پس د ریاست ټول چې څومره هم سټیک هولډرز دي، سیاسي پارټو مشران دي او د اسټبلشمنټ مشران دي، دا ټول کېناستل او یو پروګرام یې ترتیب کړو، نیشنل اکشن پلان. دغه 2 نکاتو باندې په 13 کاله کې ولې عمل درآمد ونه کړلی شلو؟ دا په ځکه عمل درآمد نه کیږي چې د دې ریاست مقتدرو قوتونو د دې وطن اقتصاد دا جنگ ګرځولی دی چې څو پورې دلته جنگ او بدامنی نو د هغو اقتصاد به روان وي، چې په دې خاوره کې امن راشي نو د هغو اقتصاد ته نقصان رسیږي. دا ورته موږ وایو چې دا یو زرعي سټیټ دی، د دې اقتصاد په زراعت باندې ودروه، د دې اقتصاد په صنعت باندې ودروه. د پښتانه نور ته ډېر سخت تنګ راغلي د بدامنۍ نه، نور دې قام ته امن ورکړه. ستا هغه داخله او خارجه پالیسي که تیر 45 کال نه په دې وطن کې اور بل کړی دی، هغه ضیاء الحق نن خو نشته دی، خو دا اور هغه کرلی و، نن هم پکې پښتانه سوځي. دغه پالیسۍ به بدلولي تر څو چې دغه ډیپ سټیټ پالیسۍ بدل شوي نه وي، تر هغې په دې خاوره کې امن نشي راتلی. د ګاونډي هیوادونو سره ښه تعلقات ساتل پکار دي، او دوی چې کومې پرایویټ ملیشې جوړوي دا پراجیکټ به دی بندوي، دا پرایویټ ملیشې به دی ختموي، او چې کومې ټرین کړي هغه دې په خپله اوس سنبال کړي، هغه بلا اوس په دې خاوره په دې قام باندې لګېدلې ده. د روزانه په بنیاد چې دا په زرګاو خلک امن پاڅونونو ته روځي،
سبا زما په وطن کې زما په حلقه کې باجوړ کې امن پاتون دی. د دنیا خلک روزي د څه لپاره روزي؟ د دې درپاره روزي چې په وطن کې غیر محفوظ دی. او په وطن کې غیر محفوظ دی ریاستی ادارې موجود دی، پوځونه او لښکرې موجود دی، انټلیجنس ایجنسۍ موجود دی، او زما قام ته تحفظ نشته دی. دا خو بنیادي کمزوري ده. خو ده موږ سیاسي خلک یستو، موږ به په دې پلور باندې خبره کوو، موږ بیا په جرګه کې کوو، موږ بیا په جلسه کې کوو. تحفظ ورکول د دې کار دی، او دا د دې ټول پارلمنټیرین د ټولو ممبرانو پر جوړیږي چې دلته تاسې د قوم په اوټ راغلی استئ، نو د قوم د احساساتو او جذباتو ترجمانی به کوئ. دا نو که د دې قوم حق راوړلي، نو راځئ 1500 روپۍ چې کومه دی نن وفاق ته د پښتونخوا پورې دي، د بجلۍ او د اوبو هغه 1500 روپۍ ته راوړئ، په قبایلي اصلاح باندې ولګوئ چې هلته خلک مظلوم هم دی، محکوم هم دی، زخمی هم دی، دردیدلی هم دی. هغو ته توجه ورکئ. په دې کې په کار ده چې کمپیټیشن وکړو. په دې کې کمپیټیشن نه دی په کار چې په یو بل باندې بې ځایه الزامونه په یو بل پسې پچموځئ، دا خوند نه کوي. جناب اسپیکر صاحب، د امن په حوالې سره به ستاسې نه هم زموږ دغه اپیلي، د ټول هاوس ته هم دغه اپیلي چې دا هاوس به ډېر سنجیده کېدل غواړي، ځکه دا یو قومي مسله ده. او چې په قومي مسله باندې موږ پښتانه په اتفاق نه شو، په اتحاد نه شو، او دې ته ونهدرېږو او د دې بدامنۍ مخنیوی ونه کړو، نو راتلونکي نسلونه به چې کوم دی موږ معاف نه کړي. موږ خو په جنګ کې رالوی شولو، خو زموږ را روان نسلونه چې کومه دی غواړو دا چې هغه د بدامنۍ سره مخ نه شي، یو خوشحاله او آباد پښتونخوا ورته چې کوم دی پرېږدو. بیا زموږ د الیکشن په دوران کې چې کوم شهیدان شوي وو، د هغو دپاره هم دعاګوی سو چې الله رب العزت والا په جنت کې اعلی درجات ورکړي. بیا هم په هغه ورځو کې چې کوم دی زموږ یو ډېر دروند ملګری، پښتون ملګری، ملت پاله شاعر ګیله من وزیر په اسلام آباد کې په بېدردۍ سره وجل شلو، چې هغه ته سیف سیټي ویلی کېږي، تر نن ورځې پورې د هغې قاتلان گرفتار نه کړلی شلو، او چې د کم مقتول قاتل معلوم نه وي، دا مشهوره معقوله ده چې ریاست د هغې قاتل دی. نو په کار ده چې د هغه قاتلان اوسه پورې پیدا کړلی شوي وي. دویم، زموږ الیکشن سپیکر صاحب مسلسل په دې وجه باندې وروسته شلو چې په باجوړ کې چې کوم جنرل الیکشن روانو، الیکشن کمپین پیک ته رسېدلی و، په رڼا ورځ باندې د پاټک په بازار کې یو ځوان په بېدردۍ سره وجل شلو، ریحان زیب شهید، هغه ته اوسه پورې انصاف میلاو نه شلو. تعلق یې د پاکستان تحریک انصاف سره و، حکومت د پاکستان تحریک انصاف دی. پنځمه میاشت ده، په کار دا ده چې د هغه خاندان ته، د هغه دوستانو ته انصاف ورکړلی شي چې ریحان زیب چا ولې او د څه دپاره په رڼا ورځ باندې واجه، د دې په شا باندې مقاصد څه وو. په کار دا ده چې داسې قسمه واقعاتو له جوډیش آزاد جوډیشل کمیشن جوړ کړلی شي چې دا قسمه واقعات وسپړي، چې د دې په شا باندې مقاصد څه دي چې داسې قسمه واقعات کېږي. زه ستاسو ډېره زیاته مننه کوم. تھینک یو جناب اسپیکر صاحب، شکریہ. کوشچن آر لیتے ہیں جی. اچھا، میں